ای بزرگ بت تراشه، ای بزرگ بت تراشه، بیا دې څه پیکر تراشلی، بیا دې کوم صنم لمانځلی، د آزر ګنهګار ذوقه بیا دې کوم خلیل سیزلی. ای بزرگ بت تراشه، ای بزرگ بت تراشه، بیا دې څه پیالې نوشلي، بیا دې څه سترګې لیدلي چې په اور اوبه خور کړې، دا دې څه فتنې کرلې. دا خاکه دې کړله کومه، دا تیشه د کوم لوهار ده، اور فطرته آبتینته په فن پوهه د خمار ده. ای بزرگه بت تراشه، ای بزرگه بت تراشه، تا مجنون چرته لیدلی، تا لیلا چرته کتلی، دا احساس دې له چا واخیست، د بلا په پله ختلی. څو ماښامه دې سحر کړ، څو اسمانه دې لنګر کړه، د شوګیر خمار کاته دي څنګه رنګ په دا هنر کړه. تنکی مخ معصومه مینه، کچه عقل توده وینه، د امید پرهیز ترکیب دی نظرباز صنم خودبینه. څو توبې دې کړلې ذبحه، څو مټکې سوې ورته ماتې، د خونریز نظر مقتول یې په بدمسته طرب ناڅې. څو ګناوې دې کړې شخې د خاطر په ګورستان کې، څو لیلاوې دې کړې ورکې د جنون په ریګستان کې. څو سجدې دې سوې باطلې د خیالونو له پروازه، څو تسبې دې ګډې وډې د دې شوخ صنم له لاسه. ای بزرگه بت تراشه، ته زوړ سوی فن دې ځوان دی، ته صرف تن یې هغه ځان دی، د ګناه عفوې خبرې پراخه مځکه لوی اسمان دی. زه دا نه وایم چې ولې دغه ښکلې سازوې ته، یا د خپل هنر معبود ته دا نظرونه نیازوې ته، خو انصاف یو څه په کار دی، موږ ولې غرق کوې ته. زموږ شیخي د خوف او تمې، ته د مینې لیونی سوې، موږ له لیرې ورته ګورو ته یې مخ ته سپېلنی سوې. زموږ د خامې تمې پور دی، ته د نقص حسن غمی سوې، موږ ته سوې د محراب کونج کې ښخوو په امیدونو، تا د خدای امانت بایلود د جمال په میدانونو. ستا شیوه قلندري ده زموږ بازار د لباسونو. ای بزرگه سنگ تراشه، ای بزرگه بت تراشه، لږ په سود شه لږ بیناسه، د خپل بت د سترګو خیال کړه، لږ په عقل یې سامبال کړه، لږ یې ساته له نظره، لږ یې ویره د آزار کړه، د فطرت وحشت موجزن دی، لږ یې حد کې را ایثار کړه. دغه رمز د محفل نه دی، لږ یې ساته په پردو کې، دغه بت د طواف نه دی، پټ یې ساته په نغمو کې. غلی غلی ورته ګوره د خیال کونج د زړه په شپو کې. ای بزرگه بت تراشه، لږ په سود شه لږ بیناسه، د تکفیر فتوا دې ګرځي، ډېر خو مست یې لږ ملاسه. ای بزرگه بت تراشه، ای بزرگه بت تراشه.